ټول نوال خو ته جی ریکارډ پرس کلب در طرفه په خیر اغلی وایو او استاسو چې کم ارادي دي کم دلته کې تاسو د امن امان خبره وکړه دلته کې د نوري خبرې نو په دغه حواله راته دا وایي چې دلته کې پولیس چې دي هغوی په ځینې حواله باندې دلته کې هغوی ته د نپرې کمې دی دلته کې نور سهولتونه نشته په هغه حواله د حکومت څه دي چې یاره دغه سهولتونه پوره شي ګورې دي سوات خوش قسمتي ده چې تاسو کم چیف اگزیکټیو آف د پراونس دی هی بیلانګس ټو سوات سی ایم صاحب هم د سوات دی د صوبائی گورنمنٹ او بیا چې تاسو د سوات امپورټنس ته ګورئ چې څنګه ټورسٹ راځي او څرنګه د دوی اکانومکس په مخ شي ځي او څرنګه یو دنیا ته میسج ځي نو په سوات سے الحمدللہ نفری کمی نشته خو چونکہ خلق زیات را روان دي 6500 دلته فورس دی جی زه په کرک سے پاتے ایم ڈی پی او کرک سے آلموسٹ 800 دی اونلی او بیا تاسو کوہاٹ تلار سے الته 2000 له ایف آر پی سره پورا کیږي نو دلته حکومت پورا کوشش کوي نن هم موږ ته هغوی موټر سایکل پنځه موږ په ریکویسټ باندې راکړې نو وی آر تھینکفل ٹو چیف منسٹر آف کے پی اینڈ وی آر تھینکفل ٹو آئی جی خیبر پختونخوا هغوی په سواد باندې فوکس دی له وخت سره سره چې کومې ڈیفیشنسیز دي موږ ورته پوائنٹ آؤٹ کوو ریکویسٹ سبمٹ کوو هغه دوی پورا کوي خو فوکس مو په لا اینڈ آرڈر په امن باندې دی ان شاء الله پورا امن دی سواد پورا امن دی او سواد ته به موږ هر سړی ویلکم کوو منشیات پروش جی چې دی د هغوی دپاره یو خصوصي دغه وکړي ستاسو حوصلې او ستاسو خبرې چې موږ واورېدې دلته د خلکو بنیادی مقصد دا دی دغه شی دلته کې انتهایی ډېر زیات خلک خراب کړی دی ډېر خلک د سکولونو نه ویستل ډېر په هغه حواله باندې خصوصي پیغام چې دی خلکو لور کوي چې کم سړی اول خو زه کریمینل ته پیغام ورکوم چې کم سړی هم په معاشره خرابوي د زموږ که هغه آیس منشیات هغه سپلایر دی که هغه سیلر دی بیا آخري کیټګری سي که هغه اډیکټ دی د سواد خرابولو گنجایش هغوی سره بالکل نشته اده یا سواد پریش دی یا د توبه وباسي د توبې لاره چانه ده بند کړي رای دې سي د سوسایټي حصه دې جوړه سي عوام ته صرف تاسو په توسط باندې صرف یو پیغام ورکو چې رای دې سي د موږ نیت دې جج کی وت سنسیئر انټینشن به موږ خپل سروسز پرووایډ کوو ان شاء الله پاک سي به هیڅ قسم بزدلی غفلت نه وي ان شاء الله او دوی دې په موږ باندې ٹرسٹ وکړي دا منشیات روشان دا کریمینلز به یا وطن پریږدي یا به توبه باسي یا به انجام ته رسي د دوی بل خبره ستنه ان شاء الله سر جی اخیری سوال لے چیرا آغا خلق چی سوک دا سواد دا امن دا خراب دو کوشش کئی دا ہر صورت کی چی دی اگوی لسا پیغام ورکوی جی 24 لاکھ کمیونٹی دا جی دمر غٹ وطن دے دمر کل وطن دے زه د ټایم چې سویټزرلینډ ول به جړه کوي چې دلته راشي چې وګوري دا نیچرل بیوټي نو 24 لاکھ امن خرابولو اجازت موږ 20-25 سو 200 کسانو ته چرته ورکو جی هغوی انجام ښکاره دی ا به انجام ته رسي یا به د سواد په سیمې باندې هغه ان شاء الله خپه نږدې جی مننه جی ډیره مننه د ډی پی او صاحب د هغه خبرونه کمی چې دلته وکړي او کم عهد چې وکړو ان شاء الله دا هغه سره به قوم ولاړي او قوم به په دې خبره باندې متفق دي چې دلته کې به امن او امان برقراری دی او بل پروګرام پورې خپل کوربل اجازه ورکړي د الله په امان